دا قرآن شریف مبارک اجتماع نو دا قرآن شریف متعلق برتا یوسو خبر عرض کم. زمون دا قرآن شریف نمخ کی دی دنیا تدری دا پاس سل کتابونا خدای را لگلی دی. زمون دا کتاب دا سلورم کتاب دی دا سلو نا پس دی سلو کتابونو تا صحیفی و یا غوارو کتابونو او دی سلورو تمون غم عام غد کتابونو ہوئی. خو پا دی سلورو دا پاس سلو کتابونو کی خدای پاک زمون پا کتاب کی دا سی اوسو خوبی و صفتون ایخی دی چی دے پا نورو کتابونو کی ندیخ پا آسمانی کتابونو کی نشتن و پا انسانی کتابونو کی باید کم زین صدا سی صفتون و خوبی دی رونو چی آغا زمون دا کتابونو دا مدرسو سر تعلق لری او پا آغی عالمان پیگی و دا عربی دا جب ماہران او صدا سی خبر دی چی عام خلق پی پیگی پا عام خبرو کی یو دانا چی پا مخدزم کی پاسمانی کتابونو کی یوم محفوظ نشتا بغیر زمون دا کتاب دا قرآن مجید. دی وقت کی دا قرآن شریف یادون کی پاکستان کی دا 12,000 نا 13,000 پورے ہر کال لی رابطه عالم اسلامی کی دا 100,000 حافظان نمونه لکلی شوی دی چی موجوده وقت کی دی دا چی کم اغی تشمیر رسیدل دی کی دس الکانون علاوه جنکه حافظان دی آکو در تدوه چی دا عام حافظان دا الکان او دا جنکو دا حفظ دا عام غریبانان مسلمانان بچی دی د لیډرانو نه دي د پارټو د مشرانو نه دي د صدرانو د وزیرانو نه دي عام غریبانان دي عام مسلمانان دي دا د لنډی کوتل دی دا د پلوسې دی دا د پیښور دی دا د مردان زمون د قرآن شریف نه مخکې او نږدې کتاب چې تقریبا نسته پاسه شپږ سوه کاله مخکې نازل شوی دی زمونږ د کتاب نه هغه انجیل شریف دی دا ورته نږدې دی تورات خو د هغې نه مخکې دی تورات د انجیل نه 1543 کاله مخکې نازل شوی دا نږدې درته یادوم انجیل شریف چې د هغې شاته 140 حکومته ولاړ دی دی وقت کی دا عیسایانو 140 حکومتونه دی پا مقدس مکی او 80 کروڑ آبادی دا او دا دنیا مالدار ترین حکومتونه دا طول جهان دا دولت پنجیان دا غی پلاس کری او خپل وطن سکے زمون پا وطن کی اغی خپل تبلیغی مشن سکولون او کالجون اوخ کری او اسپتالونا او انجیل شریف مفت تقسیمی پا پختو کی پا اردو کی پا عربی کی پا انگریزی کی پا مختلف جبو کی اگی وائی دا دنیا دا سلویخت جبو نزیات جبو کی زمون انجیل شریف چاپ شوید زمون دا وطن دا مندو والا چی تاجران یا دا سی مشهور سڑیوی دا غی پتی غی ترسی او دا غزین دا واشنگٹن نا او دا نیویارک نا او دا لاہور نا چکم دا غی نمائندگان ناستی دا غزین انجیلون دا غی پنم رازی مانم ددری خلق روڑی دی ما سر پراتی دی ددری قسمت دا یو سلوی حکومتونا دا انجیل بی اندازی خدمت گئی حکتا تی تپوسو کے چی ستاسو پا دی یو سلوی حکومتونو کی ستاسو دا دی کتاب یو حافظ تا پا مخدز مکی نو دا انجیل حافظ با پا مخدز مکی پیدا نکی چی دا انجیل حافظ نشلا نو دا تورات چی دا غیشا تا یو حکومت ولار دی دا یهودو
دا غي به حافظ چرته سلور انجیلونه دي علي یو د باندې تقسیمه بایبل ورته وي انجیل یوحنا انجیل متی انجیل لوقا انجیل شمعون کا سلور وا جمع کینو زمون د قران شریف د لسو پاره عمرم او یادون بظاهر آسان دي ځکه ټوله قصه ده کړنبي باب ته ګوره نای کې د عیسی علی السلام نسب بیانوي مسیح څوک دی یسوع مسیح وې د پلار نو یوسف نجار نومو د نکی دانمو د قرن کی دانمو د اور نکی دانمو د غور پسی نکی دانمو الکه زناور هغه خو به پلار پیدا ده نو دا یوسف نجار د کوم نه پلار وې دې مور کوي د نشو مریم بیبي خو کور تلا خاون نو بوتلې او عیسی علیه السلام اعاذ الله من ذلك دا ټول درو نو په مخ د ځمکې د انجیل حافظ نشته دا یو پادری په زرګونو ډالر تنخواه هغه ته بشمار مراعات حاصلې او د حکومتونو تخفیه او تحائف هغه ته رارسي خو حافظ یې نشته